بله ورځ عیسی د خپلو شاګردانو او د خلکو د یوې لویې ډلې سره ناین نومي ښار ته لاړ. کله چې د ښار دروازې ته نږدې شو نو یوه جنازه یې ولیدله چې راووتله. دا مړی د یوې کونډې ښځې یوازینی زوی و او د هغې سره د ښار ګڼ شمېر خلک ملګري وو. کله چې عیسی هغه ښځه ولیدله نو زړه یې ورباندې وسوځېده او ورته ویې ویل نوره مه ژاړه. بیا هغه ور وړاندې شو او په تابوت باندې لاس کېښود او کومو خلکو چې تابوت وړلو ودرېدل. عیسی وویل ای ځوانه تا ته وایم راپاڅېږه. هغه مړی کېناست او په خبرو یې پیل وکړ او عیسی هغه بیرته خپلې مور ته وسپاره. هغوی ټول ویرې واخیستل او د خدای ثنا یې وویله او ویې ویل په موږ کې یو لوی پیغمبر پیدا شوی دی. خدای راغلی چې د خپل قوم سره مرسته وکړي. عیسی چې څه کړي وو د هغو خبر په ټول یهودیې او شاوخوا سیمو کې خپور شو. د یحیی شاګردانو هغه د دې ټولو کارونو څخه خبر کړ. نو یحیی د هغوی څخه 2 تنه راوغوښتل او هغوی عیسی ته ورولېږل چې پوښتنه ورڅخه وکړي آیا ته هغه څوک یې چې ویل شوي باید راغلی وای یا د کوم بل چا په تمه اوسو. کله چې هغوی عیسی ته ورغلل ورته ویې ویل موږ تامید ورکوونکي یحیی تا ته رالیږلي یو چې پوښتنه وکړو چې ته هغه څوک یې چې باید راغلی وای یا د کوم بل چا په تمه اوسو. په هماغه ساعت عیسی ډېر خلک د ډول ډول ناروغیو، طاعون او پیریانو څخه روغ کړل او ډېر ړانده بنا کړل. هغه د یحیی استازو ته په ځواب کې وویل بیرته لاړ شئ او څه مو چې لیدلي او اورېدلي هغه یحیی ته ووایئ چې څنګه ړانده بنا کیږي، ګوډان کولی شي وګرځي، کوم خلک چې په جزام باندې اخته وو هغه پاک او روغ شوي دي او کاڼه اوري، مړي را ژوندي کیږي او غریبانو ته زیری ورکول کیږي. بختور دی هغه څوک چې په ما شک ونه کړي. کله چې د یحیی استازي لاړل نو عیسی د یحیی په حق د خلکو سره خبرې پیل کړې او وی ویل تاسو د څه شي د لیدو دپاره دښتې ته تللي وئ؟ آیا د هغې لوښې د لیدلو دپاره چې بادې خوځوي؟ نو بیا د څه شي د لیدو دپاره تللي وئ؟ آیا د هغه چا د لیدلو دپاره چې ښکلي کالي اغوستي وو؟ ګورئ کوم خلک چې قیمتي کالي اغوندي هغوی په عیش او عشرت کې ژوند تیروي او په ماڼیو کې اوسیږي. نو بیا د څه شي د لیدلو دپاره وتلي وئ؟ آیا د یو پیغمبر د لیدلو دپاره؟ هو زه تاسو ته وایم چې هغه د یو پیغمبر نه هم ډېر لوی دی. دا هغه څوک دی چې د هغه په حق د خدای په کلام کې لیکل شوي دي. ګورئ زه به خپل استازی ستا څخه مخکې ولېږم چې ستا دپاره لاره تیاره کړي. عیسی زیاته کړه زه تاسو ته وایم چې په دې نړۍ کې د یحیی څخه بل څوک لوی نه دی زیږول شوی، خو بیا هم د خدای په پاچاهۍ کې تر ټولو کوچنی د هغه نه لوی دی. کله چې ټولو خلکو او حتی مالیه ټولونکو د عیسی خبرې واورېدلې نو په دې اقرار وکړ چې د خدای لاره سمه ده، ځکه چې هغوی د یحیی په لاس د تعمید غسل اخیستی و. خو فریسیانو او د شریعت عالمانو د خدای هغه مقصد چې د هغوی دپاره یې درلود رد کړ، ځکه چې هغوی د یحیی په لاس د تعمید غسل نه و اخیستی. عیسی وویل د دې زمانې خلک د څه شي سره پرتله کړم؟ دا څه ډول خلک دي؟ دوی د هغو ماشومانو په شان دي چې په بازار کې ناست وي او یو بل ته چغې وهي او وایي موږ تاسو ته شپېلۍ ووهله خو تاسو ګډا ونه کړه، موږ درته د غم سندرې وویلې خو تاسو ونه ژړل. ځکه کله چې تعمید ورکوونکی یحیی راغی هغه به نه ډوډۍ خوړله او نه شراب څکل، نو تاسو به ویل چې هغه پیریانو نیولی دی. د انسان زوی راغی چې هم خوري او هم څکي، نو تاسو وایئ چې دې سړي ته وګورئ هغه خېټور، شرابي او د مالیه ټولونکو او ګناهکارانو ملګری دی، خو بیا هم د خدای حکمت د هغو خلکو په وسیله چې هغه یې منلی دی رښتینی ثابت شو.